اول زه دا خاص کوم چې بیخي توجه شئ او ستاسو په دروند استقبال کې محبوب جان ماشوم راغواړم چې راشي او موږ سره خپل شعرونه کوي ستاسو ما وتا چې یو ځای کېږو نو دنیا ولې ورانېږي ما وتا چې یو ځای کېږو نو دنیا ولې ورانېږي او د یو بل په لیدو سره موسا ولې ورانېږي او هغه چې شرایا د په خندا کې په ژړا شم هغه چې شرایا د په خندا کې په ژړا شم ښه داسې ولې کېږي ښه خندا ولې ورانېږي او زما خو به دا ستا په سر کې ورانه شي جونګړه نادان صاحب په ما د خیر د ورانه شي په تا ولې ورانېږي زما خو به دا ستا په سر کې ورانه شي جونګړه او په ما د خیر د ورانه شي په تا ولې ورانېږي بسر صاحب حالاتو راله مخ داسې بدرنګ کو تپوس مه کو د زړه دنیا مې تا پسې رسا ولې ورانېږي حالاتو راله مخ داسې بدرنګ کو تپوس مه کو د زړه دنیا مې تا پسې رسا ولې ورانېږي او مضمونه چې مې وتې دی د ښه غراسې ولې سالار صاحب مضمونه چې مې وتې دی د ښه غراسې ولې محبوب پسې زما د زړه فضا ولې ورانېږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو د ستاسو ټولو ډېره زیاته مننه کوم د شاه سوار رضا صاحب ډېره مننه کوم چې دومره ښکلی پروګرام یې راجوړ کړو او موږ یې پکې بلنه راکړه د تاسو ماله ډېره زیاته مینه راکړه او ډېر زیات خوشحاله شوم نو ډېره زیاته مننه زه به یو نظم ووایم هغې نه مخکې به څو شعرونه ووایم چې خرڅېږي هره ورځ داسې خوبونه په دې ښار کې خرڅېږي هره ورځ داسې خوبونه په دې ښار کې او ډېرې ډېرې پراته وي ډېر سرونه په دې ښار کې او دا ښار زما ستا د محبت په رنګ ښایسته دی خاموش صاحب دا ښار زما ستا د محبت په رنګ ښایسته دی خو نور ګوره نقلي دي هم رنګونه په دې ښار کې او زره مړه شي چې د مرګ چل د نه خیر نه شي یارانو زر مړه شي چې د مرګ چل نه خیر نه شي یارانو بیا چېرته ملاویږي اکه پلونه په دې ښار کې او په کومه رانه لاړې دا به څنګه پته لګي او محبوب سره پراته دي ستا یادونه په دې ښار کې ټولو مینهوالو ته چې مې د اګست مبارکي ورکوم نن هغه د خوشحالۍ ورځ ده په کومه ورځ چې زمونږ کور او زمونږ بلبل پاکستان آزاد شوی دی نو یو وړوکی غونته نظم مې لیکلی دی که د مشرانو اجازت وي مونږ په د خپل وطن ځانونه قربان کړي دي مونږ په د خپل وطن ځانونه قربان کړي دي او مونږ ته دا وطن په ډېرو سختو میراو شوی دی مونږ ته دا وطن په ډېرو سختو میلاو شوی دی مونږ په دې خاوره د خپل تن وینې شیندلې دي مونږ په خیرات کې ازادي کله اخیستې ده زمونږ دا وطن د اسلام نوم باندې آزاد وطن دا وطن چې وینې په نرانو دی آباد وطن دې ته چې څوک بد ګور سرونه به ترې وغورځوو مونږ په دښمن پسې د سوال جوړې دې ته چې څوک بدګورو سرونه به دې وغورځوو مونږ په دشمن پسې د سوال جوړې خو نه ګرځو دا د پنجابي پښتون سندي او بلوچي وطن دا وطن زمونږ په نړۍ کې اسلامي وطن دا ستوره سپوږمۍ او شنه جنډه زمونږ نښه ده دا ستوره سپوږمۍ او شنه جنډه زمونږ نښه ده دا د هر دشمن د هر کاسد پسې نښه ده مونږ د اورنګ او د خیرنګ سینې شلولې دي مونږ د نرتوب نښې په هر ځای کې ښودلې دي راسه مونږ د نرتوب نښې په هر ځای کې ښودلې دي بختور صاحب دلته کې تاریخ ته تاریخونو سر ټیټ کړی دی دلته کې تاریخ ته تاریخونو سر ټیټ کړی دی دې خاوره هر دور کې قدر خان رازېږولی دی دا خاوره دا خاوره خوشحال لري اقبال لري رحمان لري دا د عجب خان غوندې مضبوط قهرمانان لري دلته رنجیت سنګ توبهګار شوی تښتېدلی دی دلته رنجیت سنګ توبهګار شوی تښتېدلی دی او دلته د خالد غوندې غازیان را پیدا شوي دلته رنجیت سنګ توبهګار شوی تښتېدلی دی دلته د خالد غوندې غازیان را پیدا شوي دي دلته یې ملخان غوندې نرانو ګټه کړې ده دلته بلندن موږ پر ځمکه غورځولی دی دا دی د غازیانو شهیدانو مجاهدو کور دا دی د زمرو د خوشحالو د سوکالو وطن
یا محبوبه دا وطن زمونږ د ټولو ځان وطن یا محبوبه دا وطن زمونږ د ټولو ځان وطن او تل دې وي آباد زمونږ ښکلی پاکستان وطن تل دې وي آباد زمونږ ښکلی پاکستان وطن نورو به د غزل څو شعرونه ووایم کم نظم کم نظم نظم دے سالار سے فرمائش دے سالار سے ته ډالۍ دی او ټولو مینوالو ته ډالۍ دی د نظم عنوان دی زه په فوتپات باندې لوی شوی یم د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه شوم اوس خوشحالي خوند نه راکوي ځمکه مې نه مني د ځمکې خلک مې خم نه مني خپلې ژړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم د بد ورځو لږو تندو نه اوس نه یریږم اوس د دې ښار په رنګینو کې مزه پاتې نه ده اوس د دې ښار په سړکونو مې خولې خم نه سوځي اوس د دې ښار د خلکو بدې ورځې په ما خم نه لګي د دې کنځنو سره ځان مې بلد کړی دی نو اوس د دې ښار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم چې چوک کې سره باطل شي بله زه په منډه لاړ شم په یو لحظه کې د موټر شیشه بیا پاکه کړمه او خان په نیم بنیم په خور شیشه کې لاس راوباسي د 10 نور ته نه په شوق والم خوشحاله شمه او بیا په منډه باندې بل موټر مې هم زه 10 نور ته نه په شوق والم خوشحاله شمه او بیا په منډه باندې بل موټر ته ځان ورسوم اثر صاحب داسې یو ورځ نه یو ورځ به هم په دغه چوک کې داسې یو ورځ به هم په دغه چوک کې اشاره سره شوه او ما منډه کړله یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور له راغلم د رستنۍ سیټ شیشه ښکته کړه یو ښکلی ماشوم د هغه په لاس کې ایسکریم و ما ته ونیول او ما ایسکریم پسې موټر ته لاس ورښکته کړلو په یو لحظه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر په یو لحظه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو زما لاسونه وختو شیشه کې زه په چغو شومه نه مې چا چغې اورېدې نه مې چا ویر اورېدو چې موټر ودرېده نو یو خوا مې چوره وه خلکو را خلاص کړم سمدست یې په فوټپات واچولم د دې موټر نه مضبوط سړی راښکته شولو ما ته په بدو ورځو سر شو په کنځلو شولو چې ایسکریم پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمه چې ایسکریم پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمه سترګې دې وګېدې د خدای کاکه په خاورو موړ شي په خیراتونو باندې موړ نه شوې سوالونو باندې موټر ته وختو او زه یې راوارثه پرېښوم ولې چې زه محبوب ماشوم په فوټپاتونو لوی یم زه په بسو بسترونو زه په سوالونو لوی یم ما د خانانو د موټر شیشې ښې پاکې کړې زه په فوټپات باندې بې وسه ناوارثه پروت یم اوس خیرات غواړمه کنډم یم تر اوسه پورې اوس خیرات غواړمه کنډم یم تر اوسه